بسم الله الرحمن الرحیم. انزد خو تقریبا آلموست په مختلف اگزامپلز کې په مختلفو شکلو کې مونږ وکتلو، او دا چون کې په دا سلایډ کې مو الریډي انکلود کړی نو یا نظر به بیا مو وکړو ځکه چې نوی ویریشن به تاسو وکړو. مونږ سره لیټس دا یو فزیکل یو ډیټابیس کې یو ټیبل دی په داسې سټرکچر کې یا په شکل کې چې دغه کې کوم وکړو بره پچ لګیدل هیډر په لګیدل چې دا هیډر موږ سره ایډنټیفیکیشن دی په دغه لاندې کالم کې چې کومه ډیټا ده د پرج دا څه دی، مطلب دا جندر دی، مطلب دا فادر نیم دی، دا کدا بره هیډر پیرانه شي نو نورمالي موږ ایډنټیفیکیشن صحیح طریقې سره نشو کړی. دا ډیټا خدا خو ایډنټیفای کیږي بنا ځکه چې کا ممکن د ز په هیډر ونه لګم یو کس وایي چې دا نیم دی بل وایي چې نه دا خو مو فادر نیم دی ته پیل انټر کړی دی، نو عامم ټیک وی ځکه چې اوس ممکن دی چې یو کس په پیل فادر نیم ځکه چې دا خو ټیبل دی چې کوم کې سم ری ارینج کې نو دا یو چې موږ سره لیټ شي په داسې ټیکسټ فارم کې ډیټابیس کې یو ټیبل دی او دا اصل کې موږ سره یو بل لینګویج د کومه اوس کې چې موږ سره کمبینیشن اف لینګویجز د شي کې سکوير کې دلته یو سب لینګویج دی چې موږ یو کومه ډي ام ال دا مطلب د ډیټا مینیپولیشن لینګویج چې مطلب د ډیټا ام مطلب د مینیپولیشن او ال مطلب د لینګویج. اوس په دغه ډیټا مینیپولیشن لینګویج کې موږ سره درې کمانډ دي، یو پکې موږ سره شی یو پکې انسرټ دی، دویم پکې شی دویم پکې ډیلیټ دی، دریم پکې شی دریم پکې اپډیټ دی. دا درې کمانډونه موږ سره شی د مطلب دا چې نورمالي او دغه څه شی د دغه موږ د تمرین ټرانزیکشن ډیټابیس په ژبه کې موږ سره په ډیټابیس کې چې ټرانزیکشن موږ ویل شو چې یو سپیسیفیک چینج په ډیټابیس کې نو هغه چینج د شي وجه نه کیږي یا د انسرشن د وجه نه کیږي چینج یا د ډیلیشن د وجه نه کیږي نو سره چې وجه نه د اپډیشن د وجه نه په دغه کې د اولنۍ کوم د انسرټ ولا د ایمیل کمانډ د مختلف ویریشن دي مختلف ویریشن موږ ګورو. اول خدا چې انسرټ بذات خود د دغه کمانډ په دغه لینګویج کې چې دا یو کی ورډ دی زبر راشم دلته به بیرته د خپل مای اس کیو ال ورک بنچ لا په د مای اس کیو ال ورک بنچ کې به زه بالکل د لاست لراشم لاست لراغلم دلته به زه اول دا چې زه به ځون ته شو ټیبل کم چې ما ته پته ولګي چې کوم ټیبل یې څه نامې سره دی دا ځنه مې دا رن کړلو چې رن مکړو نو ما څه پته ګوره دلته مخکوري دا ځکه مخکوري دا خو ما سره ګرافیکل یوزر انټرفیس دی. اوس کته یو ډیټابیس ته ډایرکټ تو سره پریویلیجز راغلو د اډمین یا اني د یوزر د کنیکټ کېدو او ته کنیکټ شولې نو پیله کار به دا کې چې تیو ډیټابیس ته انټر شي په دا خو ته ولګي چې څو ټیبل پکې دي نو دا مونږ دلته ما حالان کې دلته خو ما ته په ګرافیکل یوزر انټرفیس کې ښکاري کله مو سره شي وي ګرافیکل یوزر انټرفیس نه وي زه په کمانډ پرونټ باندې لاګین شم ګوره دلته راغلم فور ایگزامپل زه دلته راغلم ممکن دی چې تاسو سره ګرافیکل یوزر انټرفیس نه وي ته په پرونټ وټولو نه سکیور کنیکټیویټي چې دا په پرونټ باندې دا چې تاسو په پرونټ باندې کنیکټ شو په کوډ باندې مطلب په دغه کې نون ټیکنیکل کاس بالکل پکې کار نشي کړای دلته به څه شی ولیکم دا یوزر چې شي د پره دا یوزر د پره کا کمپلیټ ولیک یوزر دا سیم ټیک دی روټ مکړلو دلته مون سره پیدا پیچ دا پاسورډ د پره چې انټر مکړلو دلته ګوره په یوزر باندې ایرر ورنه کړلو مونږ بدانه مخکې په تیر کنیکټیویټي کې څه لیکل او یو بم صرف لیکل او دلته مو پاسورډ چې کوم دی ام کیپیټل دی واي اس کیو ال کیپیټل دی @2025 دا مو دغه سره د کنیدا دغه سرور د کنیکټیویټي پاسورډ دی دا هایلی انکریپټډ سکیور ډیټابیس مینجمنت سیستم دی انټر مکړلو چې انټر مکړلو څه شی پاسورډ کې او کړلا ایشو مو پکې وکړلا زب بیا ولیکم مای اس کیو ال -u root my SQL @2025 انټر مکړو دا شی شولو کنیکټ شولو وخت ما چیرته شیفت بٹن نه کیو چته شوی دا مطلب دا سیم سمالر او په اپر کیس کې دا سنسټیو دی زه لاګین شولم اوس دلته لیټ چې زه ګورم چې ما سره څومره ډیټابیس دي دلته ما ولیکل شو ډیټابیسز ګوره په جی واي کې مونږ ته دوه خوري کنه حالان کې دغه کې څلور خپل ډیټابیس دي یو همون کریټ کړي نو دلته تو ته دا شی خوري چې څومره ډیټابیس دي چرن مکړلو نو دلته څومره ډیټابیس راغلل سیس دا یو خپل د سیستم ډیټابیس دی پرفارمنس کې مدام د ډیټابیس د ټول خپل ډیټابیس دی مای اس کیو ال خپل ډیټابیس دی انفارمیشن کې مدام خپل دی امپلوی په نامه باندې موږ سره راغلی دی اوس فور ایگزامپل دلته زه راغلم مو ولیکلو چې یوز او دا نه بعد مو ولیکلو چې امپلوی انټر مکړلو چې انټر مکړو زه دغه ډیټابیس ته انټر شولم
اوس دلته داسې چې شی نشته چې بغیر د کتونه کوم فور ایگزامپل دا کوم کمانډ د شو ټیبلز ولای دا چې نه هیر شوی یا پته ورته نه لګي دلته اوس موږ سره داسې ګرافیکل یوز داسې آیډنټیفیکیشن نشته چې پاکي زه وکسم چې څومره ټیبل دلته دی نو دا دغه لپاره موږ سره کمانډ شي دی دا کمانډ دی چې شو ټیبلز او سنگل نه بلکې ملټیپل ځکه چې ملټیپل ټیبل هم پوسیبل دي مینیمم یو ټیبل خو به کې وي چرنن کړو نو دلته موږ سره اوماغه ټیبل دلته راوړل چې کوم پاوزه کې اوس کته دا په ګرافیکل یوزر انټرفیس کې او په کمانډ انټرفیس باندې کې دوه هم سیم دي دا ټیبل شولې اوس دا موږ په دغه کې اني چې کوم یوم ته غواړي فور ایگزامپل زه په ټیچر ټیبل کې شي کوم انټری کوم زه به دلته شي کوم اول به د ټیچر ټیبل وګورم چې دغه نیچر څه دی ګور دغه کې مو شو کړلو مو ولیکلو چې ډیسکرایب ټیچر دا نه مرن کړو چرن مکړو دلته مو ته وخلو نیچر چې دغه کې آی ډی بوي او په پرایمری کې وي مطلب دا خالی نشي پرې خوای امپلوی نیم دا کالم نامه شو امپلوی نیم بوي دا چې په دغه کې به ویلیو مست وي فادر نیم بي په دغه کې به ویلیو جندر بوي سیلری بوي اوس دا سیلری چې دا دلته موږ دام مست کړي څلم مست کړي چې بغیر پیسو خو کوم ژوند کی نو داسې نوکار خو نه وي کنه چې پیسې نه اخلي مطلب ما دلته مو ته دغه سټرکچر انټرنل نیچر معلوم شولو اوس په عزت شي کوم زب په سلیکټ باندې وګسم چې آیا په دغه کې خو ډیټا نشته دی دا ځکه کم دا ځکه کم چې مو سره کا چیرته ایگزیسټینګ ډیټا وی چې دویم پر انټر کام او مولا په انسرشن کې ایرر راکې نو زب وګسم چې ډیټا پکې شته کنه ځکه چې اولنۍ فیلډ چې لیکم چې دا کې ډوپلیکیشن راشي که ډوپلیکیشن راسي مو سره به کې ایرر راځي دا نه مرن کړو چرن نکړو نو مو سره په دغه ټیبل کې یو انټری نه راشوي زه اوس مختلف ویریشن د انسرټ کوي ولا ګورم فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو پیلا ورژن دا انسرټ انټو دا انسرټ می موږ سره کیورډ د انټو کیورډ دی په کوم یو ټیبل کې موږ سره یو ټیبل د شي په نامه په ټیچر په نامه باندې اولنۍ ورژن دا چې دلته تشه وکي کالمز ولیکي ټول ور سره ویلیو ولیکي دلته ویلیو ولیکي یو ورژن دا دی دلته به زراشم ما سره کالم پیلا چې پیلا کالم د امپلوی آی ډی بیا چې موږ سره د امپلوی نیم بیا چې موږ سره فادر نیم پسې چې جندر دی جندر پسې موږ سره سیلری دا او سیلری پسې موږ سره چې ایج دی دا خو کالم شول اوس په دغه کې اولنۍ یو ویریشن دا چې ما کالم ولیکلو ډیټا به کې ولیکم لیټس 101 دلته موږ سره چې یو امپلوی دی هغه څه نامه لیټس یحیی نامه ده دغه فادر نامه لیټس زبیر ده دغه نه علاوه موږ سره پکې جندر چې شولو جندر به زه ولیکم چې میل شولو دغه نه علاوه سیلری مو پکې څه سیلری واچاله ځکه چې دا کمپلسری فیلډ او دغه نه علاوه ایج کې به زه شی وشم مو فور ایگزامپل 32 پکې واچاله اوس دا مو سره مونږ چې وکړلو په هر فیلډ کې نه صرف نوم ولیکلو بلکې دا مخه ته مونږ ډیټا ولیکله دا ځنه به زه دا رن کم چرن مکړو چې او شو دا ریکارډ انټر شولو اټ مین چې دا مونږ سره چې کله کوم ټیبل په کوم سټرکچر کې وي ا کمپلیټ ته ولیکي نو مونږ سره یو ویریشن دی دویم دلته موږ سره چې زبر دویم ورژن تاسو ولیکم ما ولیکلو یا به دوزه نظر ډایرکټ دا کاپی کم دوزه پرې به کاپی کم د انسرټ پرې چې لګزر وشي دا ما کاپی کړلو په جی آی کې دا فائدہ دلته ما پیس کړلو دغه نه پاس دا کالم نمونه مې کې میس کړل زه دلته راغلم دوزه نه مت شی وکړلو دلته راغلم لګ سپیس مې په پیس مکړلو دا نو دا به زه چینج کم دا مو شی کړلو دغه نه مدان نامه چینج کړل دا مکړه لیټس چې دا شولا او دا فیمیل مکړه دلته به زه چې ولیکم زه به ولیکم فیمیل دا اوس ما سره یو نوې ویریشن شول ما به چې کالم مې کې میس کړل انټر مکړلو چې انټر مکړو دا ریکارډ هم انټر شول دوزه نه به وکسو چې دا ډوړ ریکارډ انټر شول کا انټر نه شول تاسو کته شو دواړه ایگزیکټ چې په کوم ځای کې په کورو پوزه کې انټر شول یو کې ورته موږ دا وی چې دلته اډ کا په دویم کې ونه ویل په خپل په موزه کې اډ کړل یو دا دوا ویریشن شو دریم ویریشن یې موږ سره شي دریم ویریشن دا اوندا سیم ځکه چې کوم دا ځنه ما کاپی کړلو بلان درالم دلته ما پیس کړلو دلته ما شي کړو دلته ما پیس کړلو دلته بزت شو کوم اول خدا چې دا کوم نمبر دی دا نمبر به چینج کوم دلته به وجیه نه شي جوړ کوم وجاهت ما کړلو ودلته مې شي کړو دلته مو فور ایگزامپل انصار کړلو او په میل بي میل هم کړلو دا مو ولا کړلا فور ایگزامپل دلته مې شي کړلو راغلم 31 به کوم
کاما ملټیپل ریکارډ شول دلته به راشم 104 نه بعد به شي 70 به ګوړه د کلاس په آخر کې به رواني عثمان دغه نه بعد ما سره څه شولو دا به زه ولیکم چې میل نه بعد به دلته څه وکم انټري به پکې وکم لیټ چې دا ما 26 کړلو اوس که تاسو سوال وکړو دا دوا کمانډ مونږ سره سیم دي خو دغه کې صرف فرق څه شي چې دا کې مو ملټیپل ریکارډ په سنگل انسرټ کې واچل دا ګورو چې دا مونږ سره څه شي کی دا ځنه مرن کړو چرن موږ تاسو کته شو دا کمانډ مطلب دا چې ملټیپل ریکارډ تاسو په سنگل انسرټ کې انټر کړئ شو بغیر د چینه د کالم نیم د سپیسیفای کېدونه دلته رالم دا ځنه مرن کړو چرن موږ تاسو کته شو دا ملټیپل ریکارډ ما سره انټر شول اوس دغه نه علاوه فور ایگزامپل که زه وغواړم چې زه څه وکم څه سپیسیفیک کالم اډ کوم ما ولیکلو چې انسرټ انټو ما د ټیبل نه ما ولیکله دلته به زه څه وکم ویلیوز مو ولیکلې ویلیو نه بعد کومې ویلیوز انټر کړم ما ویلیو به ولیکم دلته به راشم اول خو دا چې امپلوي آی ډي دا به مونږ څه کو دا به مسک لیکو امپلوي نیم چې کوم دی دا به مونږ لیکو امپلوي نیم نه بعد فادر نیم چې کوم دی دا به مونږ لیکو بقایا شکل مو پرې خو سیلری به کې مونږ لیکو سیلری مم کې ولیکله دا شي نه پکې زه لیکم دلته راغلم مونږ 1034 پر کړه دا مې شکل 105 پکړلو دلته مې شکل فور ایگزامپل دلته مکړلو وحید او سیلری کې په څه ولیکم دلته مو ولا سیلری ولیکله اوس تاسو که خیال وکړو لیمیټډ کالم مورا واخستل او په دغه کې ګورو په بازي کې به ډیټا په خپل باندې راغلي چا کې چې ایج مو سره جندر مو سره یو فیلډ دی انټر مکړو چې انټر مکړو دا ریکارډ پکې انټر شولو په لیمیټډ فیلډ کې اوس په دغه ځنه زه ویریفای کوم چې دا کې څه او شولو ما خو څلور قسمه ډیټا انټر کړه نامه فلور نامه ایج او سره سیلری دغه ځنه مچرن کړو په دغه لاست ریکارډ کې تاسو وګورئ دلته میل پکې په خپل اتوماتیک راغلی او موږ سره چون کې په ایج کې یو کس په ایج نشو کوي نو دلته موږ سره په ایج کې څه راغلو نل راغلو په بعد کې تاسو په اپډیټ باندې کې نه مې شوی په کې اپډیټ کاله هم شو زب د اندغه یو نیکست بل ویریشن وکسم دا به زه دغه نه کاپی کوم فور ایگزامپل ما کاپی کړلو دلته مشه کړو پیست مکړلو پیست شولو په پیست کې به زه د انفارمیشن به چینج کوم دلته به زه دا څه کوم دا به چینج کوم ټیچر شولو employee ID شولا employee name شولو father name شولو salary دلته چونکه زه جندر چینج کوم نو جندر هم پکې زه ولیکم جندر فیمیل او کاما دلته مې شکلو څه سیلری مو ولا پکې واچاله دغه نه علاوه او کاما باندې زه بل ریکارډ هم انټر کولای شم لکه په یو ټیم کې تاسو چیک کړئ شو ملټیپل ریکارډ په سلیکټډ کالم کې تاسو اډ کولای شو دلته مو شو کړلو 107 دلته مې شکلو میل مکړلو اوس دا دوا کالم مو شکل په سنگل کویری کې انسرټ کړل په سلیکټډ کالم کې سلیکټډ کوم فیلډز دی مو سره دغه نه مرن کړلو په څه شي کې مسله راغله دا غم دوا پر راخړي خو یو پر په کار وکړه انسرټ شولو ما سره ملټیپل ریکارډ راغله زبر راشم دلته بچي وکم دا ټیچر ټیبل نه به ډیټا راواخلم راوامه خسته ما سره دلته چې کومه ډیټا دا ډیټا انټر شوې ده په لاست کې اوس ګوره په فیمیل کې فیمیل راغلو په میل کې میل مطلب چې کوم قسم ډیټا اوس امو په تیر کې مرته وخاله او دلته یو بل ویریشن هم وخم چې په irregular order کې ورکه ما ولي کلو چې insert into پسې ځ چې لیکم فور ایگزامپل پهلا مو چې ولي کلو دا ټیبل نامه به ولیکم ټیچر
ټیچر نه بعد مو دلته ولیکله چې سیلري نه بعد مو څه ولیکله مو ولیکله چې امپلوي آی ډي دا نه پاس مو ولیکله امپلوي نیم بیا مو ولیکله چې فادر نیم دلته مو کړله ویلیوز په ویلیوز کې سیلري څه ده لیټس چې دا سیلري ده نیم یې څه دی نیم یې لیټس افنان امپلوي آی ډي به پکې ولیکم دلته ما سره سیکنډ نمبر باندې ما بیا امپلوي آی ډي لیکلی ما 7 پر انټر کړي دا به څه وکړم 8 پر انټر شي که دا ته ملټیپل ریکارډ انټر کړم ملټیپل ریکارډ هم ته په داسې په ایریګولر آرډر کې هم انټر کولی شي دلته ما بیا څه وکړلو چې سیلري مې انټر کړله فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو بیا مې پکې دلته آی ډي پرېښوه آی ډي به پکې ولیکم 108 اوس دا ما ملټیپل ریکارډ څه وکړل انټر کړل په ایریګولر آرډر کې پهله مې سیلري کړه بیا امپلوي آی ډي حالانکه ټیبل خو موږ ته ښکاري په داسې آرډر کې نه دی دا اوس نه راغلم دا مې رن کړلو چې رن مې کړلو په څه شي کې څه شی دی امپلوي آی ډي ده که نه ما هم لیکلی امپلوي آی ډي شوله فادر نیم دی فادر نیم فیلډ نامه مې پوره نه لیکلی فادر نیم کې ایشو ده انټر مې کړلو اوس څه شي کې ده که ډوپلیکیشن کومه پرایمري کې اټ مې دوه پیره لیکلي دي وشو 108 مې دوه ځلې لیکلی و پرایمري کې خو ما سره په د امپلوي آی ډي باندې ده زه به څه وکړم زه به د ټیبل چې کوم ټیچر دی دا نه به دا ډیټا ریټریو کړم چې ریټریو مې کړله نه صرف دا په آرډر کې یخ شوې ده انټر شوې ده بلکې میل پکې په خپله باندې راغلی تاسو نو ځای کې کتی شو اول کې د امپلوي آی ډي راغلی مطلب چې په هر آرډر کې ته پکې ډیټا انټر کړي او کالم پوزیشن ورته تا وښلی دا په مخ کې اډ کوي نو دا مختلف قسم ویریشن سنگل ملټیپل په سیم سینټیکس کې مطلب د ټیبل په فارمیټ کې چې کومه ټیبل دی irregular selected column selected irregular column نو دا موږ سره ډیفرنٹ ویریشن د انسرټ کوي چې په دغه کې موږ وکتل